زړه مې تنګ شوی دی قصې مې تر تالو راغلي بلا ګیلي دي خو جانانه ملاقات غواړي زما یوې مینې ته ځای په زړه کې نه ورکوي ما نه په سترګو کې تصویر د کائنات غواړي زما یوې مینې ته ځای په زړه کې نه ورکوي ما نه په سترګو کې تصویر د کائنات غواړي د محبت جومات بې رنګه بې نمکه پروت دی یو څو منځونه په نشه کې د جذبات غواړي ستا خور دې هم د بي بي سي په شیشه وشرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي ستا خور دې هم د بي بي سي په شیشه وشرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي او زه د انسان په زړه کې لار د محبت کومه شیخ لیونی رانه منځونه با جومات غواړي بله ورځ ما یو نظم لیکلی دی او کائنات چې خدای پیدا کړل په دې پنډای کې هم داسې څو کسان ناست دي ما ولیدل چې هغه زما دغه نظم خلاف و نو مجیب زلمې ستاسو کور ته تاسو له راغلي که څوک غواړي وضاحت او یا بحث نو زه تابعدار یم د قرآن نه به انشاءالله ثابتوم که د شرابیانو د شرابي خدایانو اگینسټ مې خبرې کړي هغه به هم پروف کوم انشاءالله د قرآن نه او که د کائنات ذوالجلال د الله تعالی په باره کې مې څه ویلي او د تخلیقات او د خالق انشاءالله هغه به درته هم ټول د قرآن نه ثابتوم مونږ د توتانې پاڼې نه دي ویلي قربان وایي د دې نظم عنوان دی زما سوال دی کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی دا ډیر زیات خلک دا سوالونه کوي نن سبا حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته ستا وکیل یم خدایا یا به بیرته سور کافر شم یا به غوث د زمانې شم یا به غوث شم په توره یا به عقل او شعور له ملغلرو کې غمې شم یا د دې خلکو په ذهن سور مرګې د زلزلې شم د دې خلکو په ذهنونو د مغرب چپې سوري دي د سوالونو سلسلې دي د ځوانانو په سرونو څنګه اندېښنې دي د خالق په ذات خبرې دا لا څنګه فلسفې دي دغه سوال دی چې سوال نه دی د مغربو نظري دي د ملحدو عقیدې دي د الله د دشمنانو فلسفې دي خوړندې دي ما ته وایي خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی نو بیا واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې راکولاو شي حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته زما هغه خدای نه دی چې سور خال یې په تندي وي د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي زما هغه خدای نه دی چې په غاړه ویزان وي چې شیشو کې نمایش وي د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي نه زما هغه خدای دی چې په غاړه ویزان وي چې شیشو کې نمایش وي کلیسا کې راز وړن وي په لاسونو یې میخونه په سټک وهلي شوي نه زما هغه خدای دی چې د اور لمبې تخیږي او یو څو وړانده کاڼه تې ستایش کوي تاویږي واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې راکولاو شي زما خدای نور و جلال دی پکې مینه محبت دی مصور دی تخلیقکار دی یو قوت دی یو طاقت دی قل هو الله احد دی او بیا الله الصمد دی لم یلد ولم یولد دی خدای ژوند دی او احساس دی د سا رقص سره اوسیږي د چا سترګو کې غړیږي د چا وینه کې چلیږي د چا اوښکو کې بهیږي د مظلومو په سینه کې لکه زړه هسې درزیږي د مجنون مجنونیت ته د لیلا په اننګو کې لکه نور هسې پړه کېږي لکه ګل د باغیچو کې خوشبویې ترې راخورېږي فلسفو کې خدای نشته حوالو کې خدای نشته مسلو کې خدای نشته که په عقل او دلیل شي او ته وایې خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي نو بیا واوره لیونیه چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي واوره لیونیه اے بدبخت لیونیه ته دې خپل عقل سنبال کا ستا شعور دې په بلا شي خپل دلیل نظام سره کا ما زلمی په پټو سترګو او زما ناستو ملګرو بې دلیله خدای منلې بې دلیله خدای منلې بې دلیله خدای منلې زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یم تاسو نه راویښېږئ یار زما نیازبینې
د دوران جبر ځپلی یمه ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه یوازې تا مې د زړه کوره پوټه کړی نه دی د محبت په نوم بلا خلکو لوټلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره چا شو کول او چا ګلونه به کرل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره او نست دوران را تازگی دی پل پا پل پلارا زره زره شم پا مزل دورک منزل پلارا بور خونه جنتی خورا دا کتورشی کسر پا لمبو پخپل غیگه که بستوری دا اسمان ساتی دا دا گلاب ڈک منگوله تر نمرانی سا دا پاڑوگر پا لستوڑ کے ماران ساتی دا گلاب ڈک منگوله تر نمرانی سا دا پاڑوگر پا لستوڑ کے ماران ساتی اوس هم مخکې سخت کې یو څو منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي لکه تاسو خو د شوی سی چل دی هغه اخر ته مونږ راپاسي ظالمانو چغې د هغه نورو شاعرانو باسلې لږ راویښ شه وایي لکه قیدي د خپل عمل په دایره کې ناز دی څوک چشتیه کې ناز دی څوک په قادریه کې ناز دی په دې قطار کې څوک سبق د ازادۍ ورکوي د بے نظیر انکم سپورٹ په دروازه کې ناسته نوې غزل له لکه قیدی د خپل عمل په دایره کې ناز دی څوک چشتیه کې ناز دی څوک په قادریه کې ناز دی په دې قطار کې څوک سبق د ازادۍ ورکوي ګبین جانا د بے نظیر انکم سپورٹ په دروازه کې ناز دی او د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي کور کولو د خطوطي خپل پنجره کې ناست دی د یو وفا په سپین احساس باندې نس نس پوهیږي کور کلاو د خطوطي خپل پنجره کې ناست دی نن مولانا سے په جدت باندې خبرې کوي څوک په کړکۍ کې ناست دی څوک ورته په وره کې ناست دی او یو دروغجن په سټیج سبق د انقلاب ورکوي یو قام پرست لیونی څومره جذبه کې ناست دی یو دروغجن په سټیج سبق د انقلاب ورکوي یو قام پرسته لیونی څومره جذبه کې ناست دی وایي خدای پوهه شه زه و زما نیت پوهه شه د نفس پاکی له یو سړی په ډمخانه کې ناست دی ډېره مننه قربان